السلام علیکم محترم لیډون کوستړی <اس> ماشای په <با> موخره د پښتو میډیا صحا د نن ورځې د فایل سو ته زیاثو مهمو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم د <ده> میدان وردګو امنیه کمانډانی له خوا د ولایت د مرکزی زندان پر ساتونکو نو یونیفورم ویل شو د یاد ویلېت امنیه کوماندانه ویلې چې یاد یونیفورم وېش په ترځ کې زندان لساتونکو یو غختل چي باندیانو سره خ چل نو وکړي زبیح الله مجاهد واي د کابل, لسم کابل لسم او لسمه حوزې د دوه شهانو وشل شو د اسلامي مرتوایان واي چې د کابل د او لسمه حوزې مربوطاتو کې د یو لړ عملیاتو په ترځ کې دوه شهان وشل شوی او یو تنې ژوندین ول شوې ده ذبیح الله مجاهد کپ عمر شپې نا وخت په ټوئیټر کې لیکلي چې پرون ماخام د کابل خیرخانی اړوند په شهره کې زکیرین سیمه کې دایشانو پر یو مهم پټن ځای بریالي عملیات ترسره شول. اگر یا تکړی د عملیاتو په پایله کې دوه تنه دایشان وژل شول او یو تن جوان دی نیول شوایم. مجاهد ویل چې لدوی څه د عملیات پر مهال 2000 کلاشینکۆپي او واسکټ او په زیات اندازه مہمات نیول شي وي د نوموري پوائنناد د ایښانو دی ګروب د تخریبی کړه پلان درلو چې محكله محکه محک کشف او لمنځي وړل شول په دې عملیاتو کې مجاهدینو ته هیڅ سنواتلافات نه دی اوختی ایتالیا کې د کارډوالو کښتۍ ډوبېدو پیښه کې د افغانانو او پاکستانيانو په ګډون شپې ته نامړ شویری با ایتالیا ساحل ته نګرید د غیر قانوني کارډوالو لگ دی یو کېښته د ډوبېدو لامل د افغانانو او پاکستانيانو په ګډون لکثر لګش په تکاسر مړ شویری دا ایتالیا د انساي خبری اژانس راپور لمه په دې کېښته کې تر سلو کسا اندیر سپارول شي د افغانېستان پاکستان ایران او سومالیا اوسې دنګیو آو تر چیني ته کړي چې دا کې ختې د ایتالیا ساحل ته نږدې د بحر په منځ کې کومې غټې ډبرې سره جنگي دي او چپې شوی ده درا پورنګ لمحه تر اوسه د شپې تو کسانو جسدونه مندل شوی او لزګونه نور جګرل شوی دي بلخوا پकिस्तानी رسنی خبر ورکړی چې پدې کې ښتې چې سالويختنه پकिस्तानीان هم سپاره وچی د 28 مړي مندلشيوي او نور نادر کړي دا په راته حال کېږي چې سور د اډان دي دی د اتل سو افغانانو جسدونه په بلغاریا کې یوې لری موټر څخه مندل شوی وو په تهران کې د افغانستان سفارت اسلامي امارات ته وسپارل شو د سر پارا حکومت د باورني څوروي درت واي په تهران کې د افغانان سفارت ته یو نوی ډیپلوماټان لیږلی بلخو د سفارت پوښانی ډیپلوماټ ویلي چې دوی سفارت د ایران حکومت تسپارلای دي د دغه بیدارت له خوا د کپ او عمر شپینه وخت په یو ټویټ کې په ایران کې مشتو افغانانو ته خبر ورکړی چې په تهران کې به د افغان سفارت فعالیتونه د نیوی شګدا فیر او ډیپلوماټانو لګمارنې سره سم په خره یا او تاهو دوه دو دواره هوادونو درنو وګړو ته د خدمت رسونې چارې په عادی توګه دوام پیدا کړی د چیني د تکري د باهني چارو و درات واري په ډاګګړي دي ډيپلوماتیکو کادرونو بدلوني یو معمول چارې دا او هر هواد مشروع حک ده بلخې ویلي چې بواريو چې پانيي ګمارونو سره به د سفارت په چارو کې د شفافیت او همدارنګرو دواړو مسلمانو دوستو او ورونو هوادونو د مناسبات په ټولو برخو کې د پرختیا شاهدانو وسوم بلخار بهني چارو و درات د دریم سياسي ریاست رئيس زاکر جلالي په ټوئیټر کې لیکلي شي د دو دوشامبر په ورځ به فضل محمود حقانی په تهران کې د افغانستان سفارت مسولیت په غاړه واخلې هغه د تکړی چې له حقانی سره بعد با به اړړي چارو د نړیوالت تجربې لرونکي ډیپلوماټان ملکیا کوي د نموړې پوښینې چې د نوي ډیپلوماټانو د کار پیل دوسره به حالت هیوادوالو ته شفاف خدمات پیل شي ملخوا <سؤال> پته ایران کې د افغان سفارتي او ډیپلوماټ حامید او یو ځل امریکا غغتویلی چې ایران د باوري چارو قدرت د غوښتنې پر اساس د افغانستان د پخوانی حکومت سفیر نن په تهران کې د سفارت دروازه وټړل او کلی ইরاني چارواکو ته وسپارل هغه دغه ټکړی چې د ایران د باوري چارو قدرت یې ورونې د افغانستان د پخوانی حکومت سفیر عبد القیوم سلیمانی احزار کړو هغه د خپل ماموریت د پای تر رسیدو خبر ورکړا رهګز رويلي ایراني چارواکو سلیمانی ته ویلي چې تهران غواړي د افغانستان سفارت اسلامی امارات ته وسپاري هغه یادګربه هم دي اساس افغانستان سفارت د ډیپلوماټانو ډلې او عبدالكريم سلیمانی پریکړه وکړه چې سفارت با د ایران د اسلامی جمهوریت د باوري چارو وزارت توسپارو او قربېواد به په اړه پریکړه وکړي دا یو نامشهری په خواني ولسمشره حامد کرزی سره پر ملی ډیالوګ خبري کړې دي دا باندې څنګه په خوانه ولسمه شر حامد کې رزيدو یانامه مشري سره پرصول دنجونو او خزه پر زده کړو او کار په اړه خبري کړي دکره زیله دفتر زخه د کا پوامه پیوخ پر شی وی خبر پونه کې راغلی چې په خواني ولسم شر حامد کرزي په کابل کې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ل زنګړي اساس میرمن روزا او تنبای سره وکړل سرجنید ته کړي په دغه قطنه کې د ترڅنګ چې دنجونو پرمخ د خوانځي او پانتونو پر, پر پرانيستلو او کار ته د خزو پر بیر د ستنیدو تاکید وشو د نړیوالو په افغانستان کې د تلپاتي سولې او صبا د ټینګخ لپاره ملي ډایالوګ اړینو bale په خواني وبلس مشه در افغانستان له خلکو سره د ملګرو ملتونو له همکارۍ معنی نو کړاو هې له سره غند کړی چې یا دې همکارۍ دوام مو مهمه د رواني ورته امریکا ځنګړي اساس دي ټام ویس افغان سیاستوالو د مشرانو جرګې په خوانی رئیس فضل حاجی مسلمیار سره پر اون پر ملي ډیالوګ خبري کړي وي بامیانو کې د دروي ځوانانو مړی مندل شي وي دباميان امنيتي مسولینوای 13 پښ شنب د غوړيالات په کیمرودولسوالۍ کې کی د دوی ځوانانو جسدونه مندل شوې دي دباميان او د امنیه کمانډانې ویان محمد حوانی را ساده په جوا خبری اژانس او ال چی امنیتیز وکونو د 13 پښ شنب ماځګر د غوړيالات د کیمرودولسوالۍ د دندان شکن کوتل اړون سیمه کې د دوی ځوانانو جس اندور منډلي چې د رګې پیخه په تړاوي شيډني پیل کړې دي دی. هغه دې تکړي چې پر جس اندونو د ټپنونو نخو ته په پام پا پا دغه کسان په ډډو وژل شي ویری ترشنی ویلی ویل شي کسان سمانګام د دا درې صب د ډبروسکارو کان کړکونکي وچی د سلواغي پاتويشتمر کې امر د لوسواله ابادار لمسافر خوني خپل قران ای ته د ټلیفوني اړیکو لاري له اطلاع ورکول ورؤسانه د رکشي یو د موري د دېټېویژوال چې محمد غنی او محمد عاصم دو حسین علی ځامن او د عبدکریم د محمد زوی بامیان ولایت د سیغان او لسوالي د خښځداري کلي اوسیدونکو کی دي د پښتو میډیا د نویونکو دا او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل شو تازه او زیات مهم خبرونه لټو او غوښنونه مو یو نه ډې مننه